حسن بصری یو خبره کړی دا او باغی باندې سوچ پکار دی ډیره د حکمت خبره کړی وای دریو موکو کې ځان ته ګوره که په دې موکو کې تا ته خوند محسوسېد او تا ته لذت محسوسېد پوه شه چې ستا د الله په منځ کې دروازه کولاو ده ستا د الله تعلق قائم دی او په دې دریو موکو کې که ستا ته خوند نه و تا ته مزه نه وه ته بور وې په دې ټایم کې نو پوه شه چې ستا د الله په منځ کې دروازه بنده ده بیا بیره دې خبرې غم وکړه چېره د الله سره خپل تعلق قائم کړم اولنی خبر ادا کړی کله چې په منځ باندې ولاړې او مونږ وګدیدا او تعالی مزه درکوله سجده دی وګدیدا او تعالی مزه درکوله او مونږ کې چې څومره وګت قیرت کې دا او تعالی خوند درکو څومره چې سجدی وګدیدې او تعالی مزه درکوله درې خبرې دلیل چې ستاو د الله په منځ کې دروازه کولاو ده ستاو د الله رب العالمین تعلق قائم دی او چې مونږ کې بور وی او ډیر زیات تکلیف ده ته محسوسې ده او په دې سوچ کې و چې کله وسلام ګرځيږي چې مسجد نه وځما نو امام حسن بصری ویلی چې دا د دې خبرې دلیل دی چې ستاسو د الله رب العالمین په منځ کې بیا دروازه بند ده دویمه خبره کړی دا ذکر ته چې کله کېنی ذکر ته ذکر ته کېناستل لا یو مستقل عبادت دی زما عزتمندو سره د دې نه چې مونږ پرې خې دی مونږ خو ذکر نه کوو ذکر د بار به ټیم وباسي دل به راضي مسجد کې بکېنی د شپې په اخیره عیسی کې بکېنی ذکر بکې د منځونو نه بنیم غنټه شل منټه مخکې راځي ذکر بکې تلاوت بکې نو وی ذکر کې چې تا ته خوان محسوسې ده ذکر دې شروع کو یو سړی راغی او ته په خبرو کولې ستاغه او د الله په منځ کې هغه کومه واسطه چې واغې کټ کول او تا ته بدی باندې خفګان محسوسې ده پوه شه چې ستاو د الله په منځ کې تعلق قائم دی ستاو د الله په منځ کې دروازه کولاو ده بیا او چې ذکر کې مور کې دی او ذکر دې کو او سوچونه دې یو ځای بل ځای ته نو دا را دې خبرې دلیل لري چې دروازه بند ده او درې ما خبره د قران کړي ده چې د قران تلاوت ته ناسوي او څومره چې زیاتې دي هغه نو خوګواله محسوسې ده هغه نو د شوق او جذبه زیاتې ده دلیل لري دې خبرې چې دروازه ستاو د الله په منځ کې کولاو ده او چې د قران تلاوت دي شروع کو او پاسې دي زر او تنګې دي زر دا دې د خطرې خبرې دي زما عزتمندو دا دې علما او تجربې کړې دي دا ډیر د پاک خلکو دا غوی دغه پاکو زړونو دا د پاک او د حکمت خبري راوتی دي.